ډېر تری ماڼۍ غلامان د سپین ماڼۍ غلامان سو خلق پرچم او کمونست تاریخ مفروض ده. ولې شرمېږو چې موږ د ریګن په نوم شرمېږو؟ سلاټ تاریخ مفروض ده چې پرون مو د کرملن په غېږه کې افغانان وژل، بیا د سپین ماڼۍ غېږه ته واوړو. سپین ماڼۍ نه څلوېښت ملیون ډالر اخلي دې هفتې. هغه زه ته جزیه اخلم، جزیه بالکل جزیه نه اخلي، د مسلمانانو د وژل لپاره درکوي. لولی لره از دغه روایت چې دا بحث مو راخسته ده، خو د عدالت ماته د سردار داوود هغه اقتصادي پروژې او پرمختګ او د هیواد د آبادی نقشه را یاد شي چې هغه چا ولې او په کوم جرم باندې پار کې سره ل خپل بچو سره ل ناوې انګور سره ل مسیانو ماشومانو شهید کړي. د سردار داوود جرم شي، سردار داوود نه طالب نه له مدرسې نه فارغ او نه مذهبي سړی و. جرم یې څه شی و؟ آیا د نجیب او د داود ترمنځ فرق شته نه شته؟ ځکه موږ خو نجیب ته هم شهید وایو او سردار داود ته هم وایو. نو د سردار داود خو ټول تاریخ گواه ده چې د افغانستان دپاره ډېر لوی افتکارات وکړه، افغانستان یو حد ورسو له نړۍ سره سیال که ګاونډیانو یې په مخ کې خبره نه شو کولی. واقعا هم یو څوک و، داسې د سردار داود تاریخ پروت ده او ډېر په مظلومیت باندې شهید شو. د ده په شمول د کورنۍ ټول غړي ورک شول، هډونه ورک شول. دا چې وروسته بیا راپیدا شو او نه پوهېږم د هغه هډوکي و که نه و، خو موږ به په هغه قبر باندې ورځو د سردار داود د کارنامو تنده به پرې ماتوو او دعا به ورته کوو. دا چې نجیب او د داود ترمنځ توپیر څه شی ده، نو له افغانانو باید لوری ورک نه کړو. زه ځکه د سردار داود ملاتړ نه کوم، ځکه هغه خو که څوک ووایي چې والله دلته مذهبي خبره ده، دا سردار داود خو افغانو د دې هېواد و مسلمانو او د افغانستان دپاره ډېر څه کړي دي. تاریخ بچای بچای که مذهبي ده که کمونیست ده که سیکولار ده که هر څوک دی، سردار داود منفي پاینټونه به نه لري، اما په نجیب کې خو ډېر دي. سردار داود پولیګون نه ده جوړ کړی، نجیب څلیرې زره هراتیان په یوه ورځ شهیدان که، د پلچرخي زندانونه وحشتونه د خاد د وخت جنایتونه او ظلمونه هغه ټول د تاریخ په مخ باندې پراته دي. زه نه پوهېږم چې تاسو د نجیب په څه شي باندې ویاړ کوئ او په کومه اصطلاح شهید ورته وایي. دا اوس که نجیب له قبر نه راجیک سي او تاسو نه پوښتنه وکړي چې زه خو یو کمونیست د کرملین غلام وم، تاسو څنګه ماته شهید وایي؟ زه خو په دې خفه کېږم، د هغه جواب بیا تاسو لرئ که نه؟ مننه مننه. دا جوابونه دلته دوستان سته در بیږي، خو د ریګن غلامان چې بیا د کرملین پر غلام لګېږي دا ځای مقایسه غواړي. دلته کړي دلته پیوستون سا پیوستون دا ولا تو خپل عقدې تفسیره کوي، لطفا خپل بي پلوتوب دي وساته. ماڼۍ غلامان بیا د سپینې ماڼۍ غلامان سو خلق پرچم او کمونیست تاریخ مفروض ده. تاریخ مفروض ده چې پرون مو د کرملن په غېږه کې افغانان وژل، بیا د سپین ماڼۍ غېږه ته واوړو. سپین ماڼۍ نه څلوېښت ملیون ډالر اخلي دې هفتې. هغه زه ته جزیه اخلم، جزیه بالکل جزیه نه اخلي، د مسلمانانو د وژل لپاره درکوي. نه بس دغه کوونه په غلامان بیا د سپین ماڼۍ. خواهش کوم دوستانو، دلته ډېر درانه دوستان حضور لري او افغانستان تاریخ سپړل در بې سواده کار نه دی. فقط چې موږ دلته هر سړي ته د افغان په سترګه ګورو دا لوړه خبره ده. تاریخ راته ووایه، تاریخ راته ووایه. دغه جنرال صاحب، دغه کمال صاحب نوبت ډېر وخت نه نه راوې، نو بیا به لاړ شو. دغه توقع کوي وخت به تا ته وخت درکو. صرف کمال صاحب، مولوي صاحب ډېر مخکې لاس جګ کړه، صفات صاحب بیا لاس کته کړه، بیا لاس جګ کړه. رحمان ته مهرباني، وروسته به
کمال صاحب ورغلی نه چې دغه عدالت پکې به مراعات سي ښه به وي، ځکه بعضې وروڼه دوه دوه ځلې درې درې ځلې خبرې کوي. نو موږ هم دلته تشریف د همدې لپاره راوړی چې خپل نظر ووایي. ټولو قدرمنو هېوادوالو، خویندو وروڼو، مشرانو، کشرانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. بحث په ډاکټر نجیب ده، نو د ټولو وروڼو نظرونه مو واورېدل. اول خو زما فکر دغه ده چې هغه څه چې تېر سي چې هېر سي هغه ښه دي. زما په اند ډاکټر نجیب داسې کومه کارنامه نه ده پرېښې چې اوس موږ راسو په هغه باندې ویاړ او افتخار وکوو، او بد هم نه پسې وایو، ځکه چې اوس مړ سوی ده، له دې دنیا تللی ده. نو نه غواړو چې اوس خدای ناخواسته ورپسې بد الفاظ ووایو، خو دغسې یو سیاست یې نه ده کړی. یوازې موږ کولی شو چې د ډاکټر نجیب یا د ده په شان د نورو له اشتباهاتو ګټه واخلو او د هغه نه عبرت واخلو او د راتلونکي لپاره یو سمه لاره انتخاب کړو، چې نه مو دنیا پکې خراب وي او نه مو آخرت پکې خراب وي. نو زه ډېرې خبرې نه کوم، زما صرف خبره دغه ده چې ډاکټر نجیب داسې کوم کار نه ده کړی چې هغه د دې ویاړ او د ستایلو وي. یوازې قتل یې کړی او بیا یې ورنه وروسته ګلمجم جوړ کړي وو، افغانان یې ورباندې بې عزته کول، دغه تاریخ یې پرېښی ده. نور داسې په تاریخ کې هېڅ شی د ډاکټر نجیب دلته پاته نه دي چې اوس افغانان راټول سي او په هغه باندې یو ویاړ او افتخار وکړي. نور داسې څه ورسره وسول، څنګه ووژل سو، په دې باندې هم بحث نه کوم. ډېره زیاته مننه چې ماته مو وخت راکړو. کامیاب اوسئ، زما خبرې همدغه وي. ډېره زیاته مننه محمد صاحب. کموال صاحب ته خبرې کړې که قاضي صاحب ته راشو؟ د داود خان نه به وړاندې نه ځو، خو داود خان هم اشتباهات وکړل چې د شاهي نظام چپک او د محقق او د مسعود او د ترکی او د احمد او د محمود په فکر کې هم د پادشاهۍ سوچونه پیدا کړل او هر یو غوښتل چې د افغانستان پاچا شي. بلې و دا لویه جفا وه چې د داود خان کورنۍ شهیدان شول په ارګ کې. دا تاریخ لیکي او دا جفا ده، دا باید هر هېوادپاله شخص جفا وګڼي. خو د دې سره د داود خان په وخت کې د محترمینو تک پاکستان ته هم نه تنها جفا وه، بلکې خیانت و، ملي خیانت، چې باید دا خلک ادام شوي وای چې بدبختانه تر اوسه پورې لا قهرمانان د افغانستان یادي. بیا همغه قهرمانان د افغانستان چې اوس یادوي په داسې یو حالت کې چې ډاکټر نجیب د محاصلې د دورې ټول اشتباهات او د خاط د دورې ټول اشتباهات پرېښي وو. د ولسمشرۍ په دور کې کله چې روسان بیا په خاص ډول ووتل په افغانستان کې، جهاد ختم شو، د کورني جنګ د پای دپاره یې د صلحې برنامه وړاندې کړه. د دغې صلې د برنامې خنډ هم همدغه قهرمانان شول. د یوې خوا یې جنګ کاوه، د بلې خوا یې د کارمل په راتګ سره د کی جی بي جاسوسان راولېږل مزار ته او په ډاکټر صاحب نجیب باندې کودتا وکړه. په هغه وخت کې هم واک د کودتا په ترڅ کې انتقال شوی ده، خو همغه کودتاچیانو ډاکټر صاحب نجیب شهید نه کوي نه وژل، لکه داود خان چې د کودتا په ترڅ کې ووژل شه، شهید شه. ډاکټر صاحب نجیب لاړه د ملل متحد کور ته. ګوره یارانو، تاریخ به دا لیکي د افغانستان د هیڅ ولس مشر، د هیڅ ولس مشر د افغانستان په تاریخ کې بدون د محاکمې شهیدول دا ملي او تاریخي خیانت ده. که کله استادان محترم، دوستان، وطن پرستان دا یادوي چې کړنې شهادتونه خیانت ته بنان، هغه هم یو افغان و، مسلمان و، ولسمشر و، بیا د افغانستان په دې ډول وژلې، دا لویه جفا وه. دا اوس هم کرزی صاحب که طالبانو وژلی وای په دې ډول باندې، او یا د پاکستان نه څوک راغلی وای دی لاس تړلی د آریانا چارایۍ ته وړی وای، هلته یې په دار کړی وای، دا هم ملي خیانت و. بنان دا دواړه اړخونه باید موږ او تاسې حقایق ووایو چې چیرته چې خیانتونه شوي دي ټولو اړخونو ته، هغه باید راتلونکي نسل ته انتقال کړو. تاسې بیا لیدلی چې د واک د انتقال نه وروسته په افغانستان کې څه پېښ شول. دا ټول هغه څه دي چې د ډاکټر نجیب د سولې برنامه دا هېوادپالنه وه، او د هېوادپالنې په نتیجه کې تیر تاریخ که د محاکمې او محکمې ته
قضایاو تورل کېده په دواړو لیمو ښه خبره ده افغان ولس باید د هر سیاسي څیرې د هر هغه چا چې ظلمونه دلته کړي دا باید په راتلونکي کې محاکم